السلام علیکم. ا دې زنه تاسو په منډه منی یو وڑا ویډیو جوړوم. برمنګم سیټي ترانسپورټ یارډلی وډ ګیراج دوه دې بسونو یو اډاونه دا ډیر لویا او خپلې وینه ډیر بسونه پکې نه ادرولی دي. دې ځکه مخیل دې بسونو مینټیننس او لکه صفوی وغیرہ وغیرہ لکه چې تیل ورا چي او نور سره لکه د سی سی سو بي وي ایسو تنه زو لکه هغه زیره او د سی زین ډیر دي په برمنګم کې دغه یو بل بس وترولو نو مو ته زمرا ټیم نشتا او ز زسما پیسنجر پک اپ ته ان شاء الله خو دې نه مې تذکر فلم جوړولو چې د بسونه په دې برمنګم کې یو ډیر لکه لویا یعنی تکړه انډستری دا او سرویس ته دی خارګو نو دور ته زه شیما په دې چینل نو دو اې دې سره به تاسو دو لوکیشن و شیما او بیا به ویډیو باندې کوم. السلام علیکم.